نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکړ د امریکې د 15 ورځو دورې مکمل کېدو نه پس لندن ته رسیدلې د پاکستان های کمیشن علاوهونو د هرکلی وکړو. نگران وزیر اعظم به آکسفورد یونین ته خطاب کوي. کاروباری خلکو د برتانیې د پارلمنټ غړو سره به هم لیده کاته کوي. د قانوني او عیني اختیاراتو لاندې به مسلې حل کولی شي. ریډیو پاکستان او پی ټي وي کې به بهتري راوستی شي. هر سیاسي جماعت ته برابر وخت ورکول دي. د اطلاعاتو د نگران وزیر مرتضی سولنګي ریډیو پاکستان کراچۍ کې دستوري ته خطاب. ټول ملک کې د بجلی د غلا کوونکو خلاف لوی اپریشن جاري. په 13 ورځ نور پسونو د بجلی غلا کوونکي ونیول شو. غلا کې د ککړو کسانو خلاف مقدمې درج، غټې جرمانې لګولې شوي. د بجلی تقسیم کار کمپنو د واکمنو تر مخه د بجلی د غلا ختمېدو پورې به کاروایي جاري وي. د ضروري دوایانو مارکیټ کې رسد یقیني جوړولی شي. د مارکیټ نه د دوایانو پټونکو خلاف به سخته کاروایي کولی شي. د سترګو د خوږ دوا تحقیقات جاري دي. د ډینګي د مخنیوي لپاره هم اقدامات کولی شي. د صحت نگران وفاق وزیر ډاکټر نبین چاند او د پنجاب د صحت وزیر ډاکټر جمان ناصر میډیا سره خبرې اترې. د پاکستان لپاره تیار کړی شوی د اولمبي مل جم کلاس جاز پینس بابر استنبول شپیارډ کې د شمولیت دستوره د دفاع نگران وزیر انور علي حیدر او د ترکی د دفاع وزیر د خصوصي میلمنو په توګه شرکت د نیول چیف اډمیرال محمد امجد خان نیازی دستوره کې ګډون مل جم منصوبه د پاکستان او ترکی ستراتیژیک شرکتداري کې ډیر زیات اهمیت لري. بھارتی سیکیورٹی فورسز کی خودکشیانی ورس پر زیاتیږي. د سیکیورٹی فورسز اهلکارو لاړخه 2011 نه دریش پورې 1522 خودکشیانی رپورټ. تیرو 15 کالو کې د 35000 نه زیات اهلکارو په خپل خوخه ریټایرمنټ اخیستی او یا یې د استعفا له کبله نوکریانې پریښي دي. غټه وجه د افسرانو د خپلو ماتحتو سره سپکه رویه او د چټۍ نه ورکول دي. ټول ملک کې د عید میلاد النبی صلی الله علیه و سلم تیاریانې ښه په درس کې روانې دي. لارې، کوڅې، عمارتونه او بازارونه رنګ په رنګ جنډو او بلپونو سینګار کړی شوي دي. درود سلام سره ټوله فضا د خوشبوی نه ډکه. د دواړو جهانو سردار حضرت محمد صلی الله علیه و سلم په شان کې د عقیدت پر ځایونو وړاندې کولو سلسله جاری. پاکستان کې د سلور ولسی زونه د غیر قانوني افغانانو تګ راتګ جاری دی. پاکستان کې په غیر قانوني توګه مشتو افغانانو شمیر 200 خلک نه وړیدل دي. غیر قانوني افغانان د ملک په معیشت لوی بوج دي. غیر قانوني افغانان نشي سيزونو او سمګلنګ کې ککړ دي. د مودي سرکار د تراګری پالیسو لکوله پالمی کچ نفرت کې زیاتواله. په بارتي میډیا د کینیډي وزیر اعظم ته د ایټمی جنگ خپډاګه دړکی بارت د کینیډي استوګن په وجنه ولس بیلار کوي. پروفیسر کپل کومار په ټي وي چینل کینیډي ته د ایټمی حمله په دړکی ورکولو نړۍ حیران کړي. د مودي ناول سیرا نړۍ ته د خودلو ضرورت. په تشلاسه فلسطینیانو د اسرائیل زور ظلم جاري. مقوزه لویدیځ غاړه کې د قابض صهیوني فوزیانو تل کرم کې په نور شمس پناګزین کیم حمله نو دوه فلسطینیان شهیدان. د 100 غنټو راسي اپریشن کې ګڼ فلسطینیان جوړ. چین کې